دغه تاسو ته دړکې ملاویږي چې راته خبرو لخوا دا راته ووایه چې لومبۍ خو تاسو ته دغه دړکې څوک درکوي دویمه لیونګ پلینګ فیلډ چې کوم دی آیا هغه تاسو ته هغه شانتي دی څنګه چې نورو پاټو ته دی دا ښه ده چې موږ دا لیول پلینګ فیلډ دا ټکي زده کوو ځکه چې زه دې کې ډېر لنډ مثال ورکوم زمونږ پاکستان کې د هکی ګراوند کبلو والا دی او که تاسو دنیا کې وګورئ نو هلته اوس قالین والا د هکی ګراوند راغلی دی اوس زه دا تمه نشم کولی چې پاکستان کې د ماته د قالین والا د هکی ګراوند میلو شي نو زما د خبرې نه کو یو هوښیار سړی هغه دی مثال والی پاکستان کې چې تا ته ګراوند میلو شي چې دلته تا ته د الیکشن موقع میلو شي شکر وکاږه لیول پلینګ فیلډ چې کم خلک لګیا دي او کم خلک فریاد کوي جړا کوي د دې دپاره چې کم د لیول پلینګ فیلډ حالات په 2013 کې او بیا په 2013 کې کم جوړ شو هغه وخت کې دا خلک ودو لہذا زما په خیال ټیک ته دا ډېر ښکلی ټکی دی دا د ډکشنرۍ یو ډېر ښکلی دغه ترجمه راورکوي خو په پاکستان کې د دې شیز تمه مه کوئ سر د ایران هغه حملې ته او بیا د پاکستان حملې ته په کم نظر ګورئ دا د الیکشن وروسته کېدو ټیکټس خو نه دي دغې ته په کم نظر یاره زما په خیال ګوره هر څه ته په کار نه دی چې موږ دې په دې نظر وګورو چې د الیکشن او دا یو بې استحکامي راولي په یو وطن کې خو زه دا وایم چې په کار دی چې موږ سیاسي خلک دی چې موږ دا زموږ خبره دا ده چې هر سړی د خپل در اختیار کې دننه کار دا اوس اصل دفاعي مسله ده نو لہذا زموږ د ټولو سترګې دفاعي ادارې ته دي ایس پی آر چې کوم بیان ورکوي په دې وخت کې هغه بیان د ټول قام بیان پکار دی ځکه چې د دفاع مسله ده او په د دفاع په مسله کې زموږ د ټولو سترګې خپل دفاعي ادارې ته دي نو کو هغې سره د عمل کړی دی ملک او قوم به ورسره ولاړي کو هغې مزید څه کوي او د پاکستان په بهترۍ کې چې دې وخت کې دفاعي اداره څه فیصله هم کوي پکار د چې ټول قام دې ورسره ودرېږي ایمل ولی خان اب یہ بتائیں کہ سما ٹی وی کے لیے کہ آج کل جو ایک ایشو چل رہا ہے عدالتوں اور ججوں کے درمیان جو تصادم اور تقسیم ہو رہی ہے تو اس کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں یعنی مختلف ججز کہہ رہے ہیں کہ فائز عیسیٰ کے خلاف ہو جا رہے ہیں نہیں دیکھیں میرے خیال میں اب وقت آ گیا ہے کہ وہ مسائل اب ختم ہونے کو ہے اب وہ ٹرکوں والے جج اور وہ ساسو ماں والے وہ اب گھروں کو جا رہے ہیں لہٰذا پریشر ہے اور آبویسلی پورے جوڈیشری نظام میں ایسے ججز بیٹھے ہیں ثاقب نثار ایک ثاقب نثار نہیں تھا جوڈیشری نظام میں بہت سارے ثاقب نثار ہوں گے اس طرح جو ٹرک والا گیا ہے ایک نہیں گا آپ کو پتہ ہے ہمارے جوڈیشری سسٹم میں اب میں کسی پہ الزام یا بدنامی کا باعث نہیں بننا چاہتا لیکن ہمارے جوڈیشری سسٹم میں 100 سوراخ ہے ادھر کے لوور کورٹ سے لے کے ہائی کورٹس اور سپریم کورٹس تک تو میرے خیال میں اب وقت وہ آنے والا ہے کہ کورٹس کا صفایا ہو رہا ہے اور صفائی جب ہوتی ہے تو وہ بچوں کو جب آپ سر بال کاٹتے ہیں تو بچہ روتا ہے تو میرے خیال میں رونے کی آوازیں آئیں گی اچھا اس وقت جو آپ نگران حکومت دیکھ رہے ہیں یا انتخابات کو آتے ہوئے دیکھ رہے ہیں تو آیا ادارے تجاوز تو نہیں کر رہے ادارے اپنی جگہ پر صحیح ہے کہ آپ کی نظر میں کیا ہے میرے خیال میں تو ابھی تک تو سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے ابھی آگے دیکھیں گے اس وقت اگر آپ انتخابات کی بات کرتے ہیں تو انتخابات کے حد تک تو میں یا کوئی اور ہاں ایک گروپ ہے جو ابھی اس وقت سیاست اور جمہوریت کی چادر پہن کے اپنے جرم کو اور اپنے گناہوں کو چھپانا چاہتے ہیں اور وہ چیخ رہے ادروائز میں نہیں سمجھتا کہ کوئی مسئلہ ہو رہا ہے اس وقت تک الیکشن ایک اچھے ماحول میں ہو رہا ہے اور میں امید رکھتا ہوں کہ 8 فروری تک انشاءاللہ ایک اچھے ماحول میں انتخابات میرا آخری سوال 2004-2008 جس طرح کے حالات تھے اس طرح سے دوبارہ سے نہیں بن رہے اور اس میں غلطی کس کی ہے کمزوری کہاں ہے 2004 اور 2008 کے حالات میں نہیں سمجھتا کہ آپ کس طرف اشارہ کر رہے ہیں آپ میرے خیال میں دہشت گردی کی طرف اگر آپ کا اشارہ ہے تو میں صاف واضح کر چکا ہوں کہ اس میں کمزوری نہیں ہے اس میں غلطی اور غلطی بھی نہیں غلطی ایک بات کو کرتے تو میرے خیال میں جو ریکون ہوا ہے جو ریکنسیلیشن ہوا ہے جس کے لیے میں عدالت گیا ہوں ان سب کو کٹہرے میں لانا پڑے گا جنرل فیض سے پوچھنا پڑے گا عمران خان سے پوچھنا پڑے گا عارف علوی سے پوچھنا پڑے گا کہ آپ 40,000 لوگوں کو کس معاہدے کے تحت سیٹل کر کے یہاں پہ پاکستان میں لے کر آئے ہیں اس طرح ان سے پوچھنا پڑے گا ان کو جواب دہ ہونا پڑے گا کہ 102 دہشت گردوں کو انہوں نے کس طرح جیلوں سے چھٹکارا دے کے فری کر کے باہر دنیا میں
में छोड़ दिया है। ये वही अनासर है जो अब मुल्क में वो वाले हालात पैदा कर रहे हैं। तो लिहाजा अगर संजीदा है तो उन लोगों से हमें सब कुछ पूछना पड़ेगा। इस हालात के मुजरिम वही लोग हैं। کمل خانه که موږ وګورو تاسو ته پښتنو سره لښکر هم د خپل کارکونان وایي، ستاسو خبره هم اورېدلې کېږي. په سیاست کې زغم چې کم دی هغه کم شوی دی، عدم برداشت کم شوی دی. تاسو بس ټول سیاسي پارټو رور میں زستا په اشاره پیغام زا زما نیکه ویلی دی ولی خان بابا زه تش دوراوم دا نه ده چې دا زما خبره ده، دا د ولی خان د خولې گفته او زه دوراوم چې موږ جمهوری خلک یو، موږ جمهوریت کوو، د جمهوریت په هر دایره پیګو، د جمهوریت په هر عمل پیګو. الحمدلله د سلو کالو نه کوو. کو څوک جمهوریت کوي موږ ورسره جمهوریت کوو، خو نه کو څوک په دې سوچ ای ځکه چې مشر خدای دې لري زمونږ قائد صاحب وای چې په حیا او بے غیرته کې ډېر لږ فرق دی، لہذا بے غیرتی نه کوو. نو هر سړی د خپل پام وکړي، دا خوی نه دی نه کوي. کم خوی چې د پی ټی آی والا دی کیدای شي پنجاب کې وچلیږي، هلته به خلک یې اوسي، خو اشنغر کې تاسو ولیدل دلته دا خلک د دې وړو نه دي. او اسې لکه بیا اوس چې کوم حالات دي زه پې افسوس کوم، دا نه ده چې زمونږ خوښه وه، زمونږ خوښه نه وه، زه پې ښه افسوس کوم هغه وخت سره هغه حالات جوړ شو. خو که د دې هم دا خوي دا حالات به بیا هم جوړېږي، دی به بیا هم د خلکو نه وال خوري. لہذا د ولي خان بابا خبره ده چې لیونی سپی په کلمو او په صورتونو نه سمیږي، ته به کاڼي ته لاس کې نو هغه سپی پوه شي چې د سړي راته نیت خراب دی. نو موږ دا لکه مثال دا هغه ګروپ خلک دي چې دی سیاست ته دا ګند راوستی دی، موږ به انشاءالله پاکو.